د وځکی لاش په سړکونو جوړېدو کار شروع شو چې دې سره د سیمې خلک ډېر خوشاله دي. د خپل مخصوص کلتور په وجه د کلاش قبیله خلک په درسته نړۍ کې ځانګړی شهرت لري. ولې دې سیمې سړکونه دومره خراب دي چې اکثر په غیر ملکی سیلانیان د ګاډي په ځای پیدل سفر کوي. یې اسلی آپ نے وہ اتنی ڈینجرس ہے تو پھر ہم نے پیدل سوچا کہ نیچے اتر جاتے ہیں کہ گاڑی بجائے گاڑی کے گاڑی پیچھے آ رہی ہے. د کلاش نارینہ زنانہ وہی چی دے سربا دی سم کی سیلگری ہوں ودوم ہوئی. یہاں روڈز بنیں گے تو یہاں کے لوگوں کو فائدہ ہوگا, ٹورسٹ بھی آئیں گے اور لوگوں کو آسانی سے موو کر سکیں گے. ہم خیبر پختونخوا وزیر اعلیٰ اور وفاقی حکومت کی بھی شکر گزار ہے کہ اس نے سڑک پر کام کرنا شروع کیا. نو بوس موسم خدے نو دی باندے کار لگ تیز روان کی حکومت نو خدا دسیم خلقہ دا حکومتی چارواکو شکریہ دا کورو سرا سرا غختنے کوی چی پدی سڑک تیز زیادہ مشینری اولے گولی شی چی کار تیز شی. اس کے لیے وفاقی اور صوبائی حکومت دونوں کا شکریہ ادا کروں گی, لیکن ہماری ایک اور درخواست ہے ان سے کہ کام جو ہے وہ زیادہ جلدی کیا جائے, کیونکہ ابھی اکتوبر نومبر میں برف باری ہوگی تو اس وجہ سے کام نہیں ہو پائے گا. دیکھیے لاش و سرا سرا دسی میں مسلمان ہوں ندی سڑک پر جڑو میں ڈیر خوشحال دی. ہمارے بہت مشکلات ہیں, ہمارے پاس یہ سیاح مایا کے لیے بہت مشکل ہے, بمبریت کے لیے ابھی تو ہم مشہور ہے. یہ صبح حکومت خاص مرکزی حکومت کا بھی عمران خان ہوتا ہے سکال کو لیا تو شکریہ دی کو سیاں سے اس پاجی لی دی نسیم خلق دا وزیر زادہ کی لاش دا کوششوں نو ستائن کو لو سرا سرا دا غختن کوی چا سڑک پر دی کار کی تیزی را وتی شی چ دا وری وری دونا مخ کی مخ کی دا سڑک دا پلنوں کار سر تو رسی. دا کلاش دسیم پر سڑکوں مانے دا پاکستان جوڑ دونا پاس پڑن بزل بانے کار شروع شو چ پدی بانے کلاش مسمنن دوڑا خوشالے دی دسیم خلق دا حکومت شکریہ دا کو سرا سرا دا غختن ہم کوی چ دا کار رفتار دی تیز کلی شی چ دا وری وری دونا مخ کی مخ کی دا سر تو رسی. احمد زادہ غلام فاروقی, وادی کلاش, چترال.